ترى وش حكي. هديكي بسوق سوي. زنا ناس تاسو په خدمت کې حاضر یم. ټیک ټاک نه لاله او جی او ما یو څو سيزونه زبانی اتکړی دي زه تاسو ته ویم کو تاسو دونه نارانی به زما پشان وای. یو سړی لور لنوم یخه اسمان برخناز مکه گردن به بها بیگم شاه جهان آرا بیگم وی په خړ خړ کې د خړ خر خړ خیخ په خو نه د کاټلنګ د چچاړ یادی وی د چچاړ پچړه چړای چاړه چنګړ چنی چیچی او دې ځای کې بیا وی علم بظالم استا په سلګي یو صابونو دوه لوټې وبلګي او ځان لک پاک را پاک کچې مې خوښ شه او علم بچې اخشه نه نه علم با بچی توریاو مې پیژندې کلی کې بګورو یو غزل ستاسو خدمت کې پیش کوم وی مینا مینا نشته ټول غمونه دي تبې دې ټوخې دي زکامونه دي کله مې په زړه کله په سر درد وي زیم ډاکټران دی علاجونه دی نور مې څه خوراک نشته چې وی خورما سرې سپینې ګولې دی شربتونه دی لالا غرق شومه تبا شومه برباد شومه زیم لیبرټری دی او ټیسټونه دی زکنه لشمکه مختلف قسم اوازونه وباسه اول د سپی اواز وباسه خله مچنګ ولا شمکه او د کیرلی د کارغو خله مچنګ وا د گیدړ زکنه اس پشپه او هتی خله کنټرول کا د کټی او د چیله بت شپه شادو شادو زا اوړه لس پیری بده دی پړی نه اوړه راوړه خو ګورې خپې به ور سره نه جنګې زا څنګه څنګه یار داسې اوړه او راوړه اوړه او راوړه لس پیرې نه نو ټکی خو به را سره نه کوې او هو زموږ څه کار دی یار چې تا سره ټکی کوو صحیح نه او صحیح دی شابه که خپې دې وجنګولې پنځه چیترې به خورې ولې والم پکې شته سه او زر کواله راجا اوڑا شاہ بالا یار قسم دے گورے کچارا میں تو بو کو نو خبر نہیں یار زمو سکار دے اوڑا مڑا شاہ بالا نہ کچڑ کوے نو قسم دے بیان اوڑا یار بڑر بے خوند دی گورے کتالے چا گتم دروڑے یار ستا ولی یقین نہ راضی مڑا اوڑا کنا یار شاہ بس ہلا دغه سی عائشہ بس نہ را شاہ بالا دغه شان اوڑا تاسو یې لکه شماره ښه ها زه چلو شابه کنه یار تاته غټه کیسه جوړه کړه نیکا پینځه برابر شو رازا صحیح دی داسې او رازا لکه خپې او جنگې دره غون شه په وی وخه ګیره کې Thank you.